سر دا چې مخکې کوم یو ایپ ته هو دا ټول اغلم دی ایپ کار کوي اثره یو مخکې ایپ چې دا نو دا اغلم دی چار کوي دا یو ټول ټول ایپ څه دا او په ریسیور باندې چې کار کوي ریسیور کې کله ایپ آغا دا ایپ آغا دا دنه دا ارش ته استعمال وایي سر نه ارته کوي خو هغه باندې سرکټ بدلای سرکټ دې بدلای سر یا کوم پورټ میټر کې کار کوي